Assalamu alaikum dear viewers. I hope you are fine. نن به موږ خبره کوو په کنډیشنل سنټنسز باندې چې کنډیشنل سنټنسز څه ته وایي. دې ته موږ کنډیشنلز هم وایو او کنډیشنل سنټنسز ورته هم وایو. کنډیشنل سنټنسز زموږ سره هغه سنټنسز وي چې په هغې کې شرط بیانېږي. شرطیه جملې ورته موږ هم وایو په اردو کې. نو دې کې زموږ سره که تاسو وګورئ زموږ سره بیسیکلی څلور کنډیشنلز دي یا کنډیشنل سنټنسز وي. په دې کې زموږ سره اولنی چې دی هغې ته موږ زیرو کنډیشنل وایو. زیرو کنډیشنل کې به زموږ سره داسې وي چې یو کنډیشن به وي، یو شرط به وي او په هغې پسې به بیا د هغې هغه ریزلټ وي، هغه نتیجه وي. نو دا زیرو کنډیشنل چې دی د دې سټرکچر به زموږ سره دی چې دا دواړه به زموږ سره په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وي یا ورته پریزنټ سمپل ټینس هم ویلی شو. او دا موږ د هغه خبرو دپاره استعمالولی شو چې هغه زموږ سره څه وي، هغه زموږ سره ساینټیفیک فیکټس وي، لکه حقیقت باندې مبني وي. فیکټس which are generally true are scientific facts. لکه داسې خبرې چې هغه جنرلی هغه رښتیا وي یا ساینسي حقایق وي. The condition always has the same result. بل دا چې د دې به همیشه دپاره یو شانتې نتیجه روځي. لکه تاسو اگزامپل ته وګورئ. if you stand in the rain، وایي که فرض که باران وریږي او ته ولاړې، نو د دې ریزلټ په زموږ سره څه راځي؟ you get wet. نو ته به لوند شي. نو دا به همیشه دغه شانتې کېږي چې باران وریږي او څوک باران ته ودرېږي نو هغه به لمدېږي. نو دا اوس زموږ سره یو حقیقت دی. دا چې اوس موږ بیان کو دا موږ په زیرو کنډیشنل باندې بیان کو. ښه دغه شانتې بیا دی بل اگزامپل د تاسو وګورئ. if you heat ice، وایي که فرض که ته واوره چې دا دې له هیټ ورکې دا وخوټکې، نو دې سره به څه کېږي؟ it melts. نو دا څه کېږي؟ دا ویلې کېږي. دا تاسو وګورئ دا اوس زموږ سره یو ساینټیفیک فیکټ دی، ساینسي حقایق دي. نو دا چې کله هم تکې نو دا به دغه شانتې کېږي. لکه فار ایگزامپل هیټ دغه دی د آیس دی، هغې ته هیټ ورکې، هغه هوټکې، دې سره به دا کېږي چې دا به ویلې کېږي. دا شو زموږ سره زیرو کنډیشنل. دغه شانتې بیا زموږ سره دویم نمبر چې دی په دې لیست کې دویم نمبر خو دې ته موږ فرست کنډیشنل وایو. لکه یو زیرو کنډیشنل شو او دې نه علاوه بیا زموږ سره فرست کنډیشنل شو. نو فرست کنډیشنل به موږ کله استعمالو؟ a possible situation in the future. لکه په فیوچر کې په روان وخت کې داسې یو اکشن چې هغه د هغې د کېدو امکان وي. predicting a likely result in the future if the condition happens. یا مطلب دا دی چې موږ یو قسم له پیشنګویي کوو چې په فیوچر کې داسې کېدی شي. لکه فار ایگزامپل if it rains we will cancel the trip. که فرض که باران راښکې شو نو بیا به څه موږ به ټریپ کینسل کوو. بل د دې سټرکچر زموږ سره دا دی که نه چې اولنی چې کوم سټرکچر تاسو ته ښکاري یا دا کوم کلاس دی دا زموږ سره پریزنټ سمپل کې به وي یا پریزنټ انډیفینټ ټینس ورته هم وایي. او دې پسې چې بیا دا دویم کوم کلاس دی دا به زموږ سره په فیوچر انډیفینټ ټینس کې وي. نو اگزامپل تاسو وکتو if it rains، که فرض که باران وو نو بیا به څه we will cancel the trip. نو موږ به بیا هغه ټریپ هغه چکر چې دی هغه به کینسل کوو. بل اگزامپل ته تاسو وګورئ if you study، که فرض که ته سټډي کې you will pass the exam. نو د دې ریزلټ په څه راشي؟ ته به ایگزام څه کې ایگزام به پاس کې. دا شو زموږ سره فرست کنډیشنل. دغه شانتې بیا زموږ سره دی سیکنډ کنډیشنل. سیکنډ کنډیشنل به موږ کله استعمالو؟ hypothetical or unlikely situations. hypothetical مطلب فرضي یا داسې چې د هغې د کېدو امکان نه وي، unlikely وي. داسې قسمه سچویشنز دپاره بیا موږ د سیکنډ کنډیشنل استعمالو. یا موږ ویلی شو چې unreal or improbable situation now or in the future. یا داسې یو حالت یا داسې یو سچویشن چې هغه unreal وي، هغه حقیقي نه وي، هغه کېدو واله نه وي.
نو دغه بیا شو زمونږ سره سیکنډ کنډیشنل چې لکه هغه حقیقي نه وي، هغه په ریل لایف کې هغه نشي کېدی، پریزنټ کې هم او فیوچر کې هم. اگزامپل ته تاسو وګورئ، if I won the lottery، که فرض که ما لوټري وګټله، I would travel a lot، نو زه به ډېر زیات سفر کوم. بل د دې سټرکچر ته که تاسو وګورئ نو په دې اولنی چې کوم کلاس دی که نه، دا به زموږ سره پاسټ سمپل کې وي یا پاسټ انډیفینټ ټینس کې به وي، لکه سیکنډ فارم چې لګي پکې. او دې سره چې خواته کوم کلاس دی نو دا به زموږ سره په دې کې به موږ ووډ استعمالو او بیس ورب به پکې استعمالو. ها د بل اگزامپل ته تاسو وګورئ، if they sold their house، که فرض که هغوی خپل کور خرڅ کو، they would be rich، نو هغوی به څه شي؟ هغوی به مالدار شي. خو اوس راځو موږ تھرډ کنډیشنل له. تھرډ کنډیشنل چې دی دا موږ کله استعمالو؟ the person is imagining a different past، لکه څوک چې دا خبره کوي نو هغه یو مختلفو ماضي باره کې سوچ کوي. یا imaginary situation that did not happen، یا مطلب یو خیالي سوچ کې ته یو خیالي سچویشن مخې ته راولي چې هغه نه وي شوی. او د دې سټرکچر به دی چې دې کې به زموږ سره اولنی کلاس په پاس پرفیکټ ټینس کې استعمال شي. پاس پرفیکټ ټینس کې به دغه جمله وي یا دغه سټرکچر یا دغه کلاس وي، او خواته چې ورسره کوم بل کلاس دی نو هغې کې به زموږ سره ووډ استعمال شي، هیو او تھرډ فارم اف ورب. پاس پارټیسیپل مطلب تھرډ فارم اف ورب. فار ایگزامپل if you had studied، که فرض که تا سټډي کړې وه، مطالعه دې کړې وه، you would have passed the exam، نو تا به exam پاس کړی وې. نو دې کې اوس دا پټه خبره پرته ده چې لکه تا سټډي نه ده کړې. if I hadn't been sick، که زه بیمار نه وې، I would have gone to your party، نو زه به بیا ستا چې کوم پارټي وه هغې ته به زه درغلی ومه، هلته به زه تللی ومه. نو تاسو وګورئ لکه دا یو ډفرنټ پاست چې کوم دی هغه امیجن کوي، خو هغه شانتې شوی نه دی. دا اوس زموږ سره د کنډیشنلز په باره کې. امید دی چې په دې باندې به تاسو پوه شوي یې. که په کوم ځای کې څه امبیګویټي وي نو تاسو کمنټ سیکشن کې کوېسچن کولی شئ. So this was all about conditionals. Thank you so much for watching this video.